دګي کام په ما پر خوار سواګ بیگا دای نه وی سندره کی نه وی غزل کی زو زو پر دار شو پر لای تا څومره بیگا راته وی دګي تاسو زه ته خلاص ونه ما او زما خو لا دی دګو بل پر سمات مینه دې ملک ته دی ریاست دی یعنی دا زموږ هغه خلک ته داریا هر اغه پښتون چې ما اوس تاسو مخالفت سره دا غوښته وایي دا مو کې مونږ په خپلو تکلیفونو باندې خپل کار ته وکولې شو دا تکلیفونه نه دي دا څه دي دا انویسټمنت دی هلته ته د کرامو د وطن د یووالی او د ښه ژوند نظریات پرې جوړوي نه دي ګلخانان هېڅوک نشته ټول زموږ ګونه دي ټولو د ښه ژوند سهر لا مونگا مشرح مداو چی پتانی تا سر تقریش کی مونگر تا شوٹی ورکا ولی چیز کرد بڑا مشرح کسی پیغام ورکا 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 دلائی می نا خیر وای وای چی سوی نا خدای ما با لرا خدای ما خوشحال لرا زمان دا خوشحاله جذبات کلا دا غم بی کلا دا خوشحاله زمان دا خوشحاله در جذبات دا خپل وطن دا خپل کام پا خاطر با می نن دا تکیف لما دا زمان تر طول ټول لوړ احساس دی ما کېدی شي د کام سره د وطن دپاره د مینې اظهار کړی وي ثابته کړې مې نه وي هات کړی ثبوت وي زه نن د غلو د بل شي دپاره نه یم راغلی ما د خپل کام او وطن مطابق دا ویلي وي چې برابر ژوند وکړي کوټ کې خو چې سیم ناست نه دی کنه خدا دا کوټ ټایمینګ دی تاسو دې ټایم کوټ کې دا پېښ کوی خیر دی تاسو ته نه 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 بس دا اوس ډاډ کې ورته